د پیازو دولس روغتیایی ګټې. ګرانې مینهوالو، که چینل ته نوي یاست نو طریقه په سکرین وینئ. لومړی به چینل سبسکرایب کړئ، څنګ څه به د ګنټه لمو کېږئ تر څو زموږ ټولې ویډیوګانې پر وخت تر تاسو پورې در ورسیږي. د پیازو دولس روغتیایی ګټې: پیاز نه یوازې د خوړو خوند ښه کوي، بلکې خوړل یې د انسان روغتیا ته هم ډېره ګټه رسوي. پیاز میکروب ضد خواړه دي. پیاز د خوړو په هضم کې ډېر رول لري، خو په دې شرط چې اومه وخوړل شي. پیاز پیاوړي کوونکي خواړه دي، اشتها ډېروي، نو هغو کوچنیانو ته یې ورکړې ډېره اړتیا وي چې وده یې ځنډنی وي. پیاز په خپل ترکیب کې د A، B او C ویټامینونو لرونکي دي. روغتیا پوهان د پیاز ډېرې ګټې بیانوي، خو موږ یې تاسو ته دلته دولس ګټې درښیو. لومړی، که چیرې غواړئ چې د غوږونو دروندوالی ونه لرئ، نو د پیاز د اوبو څو څاڅکي په خپل غوږ وڅڅوئ. نو له دې سره به مو د غوږو دروندوالی ښه شي. دویم، د پیاز تخم ګرم او وچ دي، او روغتیا پوهان وایي چې د پیاز تخم د جنسي ځواک د پیاوړتیا کې ډېره مرسته کوي. دریم، که چیرې د ورځې لخوا خام پیاز وخوړل شي، نو د بدن ستړیا له منځه وړي او مغزو ته آرامتیا وربخي. څلورم، روغتیا پوهان وایي د پیاز اوبه د غاښ درد په آرامولو کې ډېره مرسته کوي. نو د دې لپاره پیاز یو ټوټه په خپله خوله کې میده کړئ، په داسې حال کې چې اوبه یې بیمار غاښ ته ورسیږي، او یا هم په مالوچو د پیاز اوبه واچوي او بیا یې په بیمار غاښ کېږدئ. پنځم، هغه کسان چې د شکر په ناروغۍ اخته وي، نو په خپل ورځنی خوړو کې د پیاز په زیات اندازه وکاروي. شپږم، پیاز د سرطان ناروغۍ مخنیوی کوي. اووم، پیاز غاښونه کلکوي او هډوکي له پوچېدو او نرمېدو څخه ژغوري. اتم، په پیاز کې شته پوتاشیم د زړه د پیاوړتیا لپاره ګټور دي. نهم، پیاز د کم ودې ماشوم او کمزوري سپین ږیرو لپاره ګټور دي. لسم، پیاز اوری پیاوړی کوي او همدارنګه څیره هم ښایسته کوي. یولسم، پیاز په وینه کې د پړن کېدو مخه نیسي او دغه راز د زړه او مغزي سکتې مخنیوی کوي. دولسم، پیاز د وینې غوړ راکموي او همدارنګه پیاز د دې توان لري چې د معدې د سرطان خطر راکم کړي. که معلومات مو خوښ شوي وي، چینل به سره ضروري سبسکرایب کړئ، څنګ څه د ګنټه له مو کې تر څو زموږ ټولې ویډیوګانې پر وخت تر تاسو پورې در ورسیږي.